सूरत الحشر आयत नंबर 18 शपगम रुकू अतिष्टम सिपारा صفحہ 20 आखिर ده صفحہ 20 आखिर أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون صدق الله العظيم سورة الحشر آیت نمبر 18 شپگم رکو اتیشتم سپارہ پدی آیت کریمہ کی اللہ رب العزت مومنانو ته خطاب کی او خطاب د دې خبرې دی چې الله فرمایي چې اے د ایمان خاوندانو تاسو ویریږئ د الله پاک نه د الله پاک نه څه په حق لکه ویریږئ د کفر او د شرک په باره کې چې بنده به د الله تعالی سره کفر نه کوي الله تعالی به د بنده سره چې کوم دی شریک نه ګڼي نو تاسو چې کوم دی الله پاک نه د کفر او د شرک په حق لکه ویریږئ الله دې موږ تاسو هم د کفر او شرک نه ساتي دویم الله پاک چې کوم دی بنده له دا خطاب کوي ول تنظر نفس ما قدمت لغد بنده به چې کوم دی یاد ساتي چې د حساب کتاب ورځ شته دی او په دغه حساب کتاب کې به چې کوم دی بنده له به حق هم ښکاره شي باطل به ورته ښکاره شي نو لہذا څنګه چې په آخرت کې لغدین په آخرت کې به حق او باطل ښکاره کیږي نو داسې به بنده په دنیا کې هم د حق او د باطل لپاره به کوشش کوي ځان به پوهیږي چې حق څه ته ویل کیږي باطل څه ته ویل کیږي نو آخرت کې به هم د حق او د باطل په باره کې تپوس کیږي او په دنیا کې هم بنده له پکار دی چې ځان د حق او د باطل په باره کې سو کیه پوهه کیه او بیا الله فرمایي واتقوا الله د اعمال په لحاظ سره چې کوم دی تاسو تقوا اختیار کړئ ریسه مطلب دا دی بنده به چې کوم دی بنده دا به چې کوم دی په کلار نه کینی او دا به نه وي چې بس الله پاک غفور و رحیم ذات دی او بس عمل نه کومه نو اول نمبر دا بنده به چې کوم دی نیک عمل به نه پرېږدي نیک عمل به کوي او دویم دا بنده چې کوم دی نیک عمل وکړو نو پدې کې به تکبر نه کوي چې یار بس ما خو نیک عمل وکړو الله به په دې عمل باندې بخي نه دا دوه به چې کوم دی بنده بیلنس ساتي الله نه بیره او د الله نه امید دا به سړی چې کوم دی دوه یو شانتي ساتي نو واتقوا الله د اعمال په لحاظ سره تقوا اختیار کړئ ان الله خبير بما تعملون الله تعالی خبردار دی الله پاک دې کې دغه خبره فرمایي یا ایها الذين امنوا اتقوا الله اے مؤمنانو ويریږئ د الله تعالی نه ولتنظر او پکار دې چې وګوري نفس انسان ما قدمت لغد چې سروان دلیږي دي سبا د پاره واتقوا الله او يريك الله تعالى ان الله خبير بما تعملون بشك الله تعالى خبردار دے بما تعملون فهغه څه تاسو کوي ولا تكونوا كالذين او مکی کې تاسو پشان د هغه کسان نسوا الله تهیر کو الله تعالی فانساهم دهکر دوی انفسهم د دوی ځانونو اولئک هم الفاسقون هم دا خلق نافرمان دي الله فرمای چې شپه ورځ د یو شانتی نشي کېدی د شپې چې کوم دی تیاره وي او د ورځې څه وي رڼا وي او دغه شانتی غم او خوشحالي دا یو شانتی نشي کېدی په غم کې بنده چې کوم دی زړه تکلیف کې وي او په خوشاله کې د بنده زړه سوي دا خوشاله وي نو دغه شان چې کوم دی مؤمن او کافر دا یو شان نشي کېدی اور دغه شانتی د مؤمن او د کافر نتیجه هم یو شانتی نشي کېدی
د مؤمن بنده نتیجه دا جنت ته او د کافر بنده نتیجه دا څه شي دی دا دوزخ دی نو الله دلته کوم دا فرمای چې د جنتیان او دوزخیان دا برابر ندي لا يستوي برابر ندي اصحاب النار دوزخیان و اصحاب الجنه او جنتیان اصحاب الجنه هم الفائزون او جنتیان هم دي کامیاب لو انزلنا په دې آیت نمبر 21 کې پدې کې الله پاک د کوم دی د قران مجید لوی بیانې د قران مجید عظمت بیانې او د قران مجید بڑای بیانې الله فرمای وکچر ته غرت چې کوم دی غر ته مونږه عقل ور کړیو او غر ته چې کوم دی مونږه فهم ور کړیو او بیا په دې غر باندې چې کوم دی مونږه قران مجید نازل کړیو نوې د دې قران مجید د یری د خشوع د وجب د غرب چې کم دی ټوټي ټوټي شوی وو خو وی دا بنده چې کم دی د دې غر نه هم زیات سخت دی غر د قران مجید د یرینا د خشوع نه ټوټي ټوټي کې دی شو خو انسان ټوټي نه شو او یا دوی مطلب د دې داده دوی مطلب د دې داده چې الله پاک چې کوم دی نبی صلی الله علیه وسلم ته کوم دی دا طاقت او قوت ورکړي دی چې نبی صلی الله علیه وسلم باندې قران مجید نازل شو او نبی صلی الله علیه وسلم د دې قران مجید بوج برداشت کړو او کچرته دا قران مجید په غر باندې نازل شوی نو الله فرمای چې دا به کوم دی ریزه ریزه شوی وو او انسان لته کوم دی الله پاک د دې توفیق ورکړي دی لو انزلنا کچر نازل کړي و مونږه هاذا القران دا قران مجید علی جبل پیو غر باندې لرایته نو خامخاته بلیدلیو دا خاشعا عاجز کون کی متصدعا ټوټي ټوټي کیدون کی من خشیت الله د یرید الله تعالی نا وتلک الامثال او دا مثالنا نضربها بیانو دا للناس لخلق دا پارا لعلهم يتفكرون دا پارا دا دی چی دی فکر کوي هو الله الذي لا اله الا هو آیت نمبر 22 آیت نمبر 23 آیت نمبر 24 دا د سورہ حشر اخیری 3 آیاتونه دي اور پدې کې د الله تعالی چې کوم دی اسماء الحسنا دا د الله تعالی ذاتی نمونه دي پکې او دویم پکې د الله تعالی صفتی نمونه دي او د دې دوانو په نمونو په ذریعہ باندې د الله تعالی توحید په دې کې ثابت کیږي توحید دې ته ویل کیږي د الله پاک یوواله په دې کې ثابت کیږي دویم د حدیث پاک کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي د دې آیتونو ثواب خي نبی صلی الله علیه وسلم یو بنده د سحر په وخت کې دا یوزل اویل خو پدی بسم الله سره اعوذ بالله السميع العلي من الشيطان الرجيم تاسو ټول وای اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم پدی اعوذ بالله سره کوم نه چا د سوره حشر د 3 آیتونه اویل نوی الله پاک چې کوم دی د سحر په وخت کې د 80,000 فرشتي مقرر کی او دا 80,000 فرشتي دی بنده ته چې کوم دی د مغفرت دعاګانې غواړي او کبیا چرته ماخام ټیم کې بنده دغه صورت دغه آیتونه وویل نوی تر سحر پورې چې کوم دی الله پاک 80,000 فرشتي مقرر کی او دی بنده لپاره د مغفرت دعاګانې غواړي او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل دا د جامع ترمذی روایت ده وی کچرته په دغه دوران کې دا بنده وفات شو نو دله بچ کم دی الله پاک د شهید ثواب ورکړي د شهید نو دا 3 آیتونه چې کم دی دا الحمدلله زم تلاوت کوم او تاسو هم د دې عادت جوړ کې د خیر نه خالی نه ده والله الذي الله تعالی هغه ذات دی
لا اله الا هو نشته ده هیڅوک معبود سوا د الله تعالی نه عالم الغیب والشهادة او الله تعالی په هده په پټو په ښکار شیزونو باندې هو الرحمن الرحیم الله تعالی بخون کې مهربان دی هو الله الذي الله تعالی هغه ذات دی چې لا اله الا هو نشته ده هیڅوک معبود سوا د الله تعالی نه الملک اللہ تعالی بادشاہ دے القدوس ډیر پاک دے السلام او سالم د ټولو د عیبونو دے المؤمن امن ورکون کې دے السلام المؤمن د الله تعالی صفت دے السلام او المؤمن سلامتی اور امن دا ډیر غټ شیزونه دي او د دې معنی مطلب دا دی چې الله تعالی خپل ملګرو ته سلامتیا ورکي او المؤمن الله تعالی خپل ملګرو ته امن ورکي د الله تعالی ملګری څوک دي مؤمنان دا د الله تعالی صفت ته او دا د الله تعالی قدرت ته چې خپل ملګرو ته سلامتیا هم ورکي او خپل ملګرو ته امن ورکي المهیمن او ساتوندون کې دي العزیز غالب دي الجبار ډیر زبردست دي المتکبر لوی دي المتکبر د الله تعالی ذات ته متکبر دې څه مطلب دی دې دا مطلب دی د الله تعالی دومره ډیر صفاتونه دي چې دغه صفاتونه د بنده کې نشته دي دغه صفاتونو د وجه الله تعالی په بندګانو باندې لوی دي نو المتکبر لوی دي سبحان الله پاک دي الله پاک عما یشرکون لهغه سنه چې دوی شریکوي والله الخالق الله تعالی هم پیدا کون کې دي البارئ او نو ښکارا کون کې دي المصور صورت جوړون کې دي لو المصور الله تعالی صورت جوړون کې دي یو بنده چې کوم دی په بل بنده پسې خان دي نو دې کې انتهایی سخت ګناه ده ځکه د بنده صورت چې کوم دی دا چا جوړ کړی دی الله پاک المصور الله پاک چې کوم دی مصور دی لقد خلقنا الانسان في احسن تقویم الله پاک د انسان دا ډانچه انتهایی ښکلی پیدا کړی ده لہذا که یو سړی را پاسی او بل سړی پس خان دي سو کوئی د پوزه داسې ده او سو کوئی د سترګې داسې دي سو کوئی د قدمونه داسې دي نو دې کې انتهایی سخت ګناه ده دا چا جوړ کړی دی دا الله پاک جوړ کړی دی دې کې د هغه بنده څه کردار څه طاقت نشته لہذا دا عادت نه ځان لرې ساتل پکار دي او له الاسماء الحسنى هم د دې نامې ښایسته دي د الله لپاره نامې ښایسته دي یسبح تسبیح کوي له ما فی السماوات والارض تدست د لپاره څه چې په اسمانونو کې دي او په ځمکه کې دي وهو العزیز الحکیم او الله تعالی غالب د حکمت خاوند دی واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين